دا چې تاسو کتی شئ د کومراټ وادي ده، ډېره بهترینه وادي ده. دلته کې چې کوم دی د دنیا خلک راځي د چکرو دپاره راځي، د دې ځای خوندونه مزې. خو دې روډ ته وګورئ، دي دا روډ یې ډېر ګډوډ دی. زه د دې سکرین په شیشه باندې د دې ناکې چې کوم ګورنمنټ دی، کی پی کی ګورنمنټ دی، هغې ته زه دا ریکوست کوم چې دا ځای یو ډېره ښایسته علاقه ده، بهترین علاقه ده. دې ته فروغ ورکړئ، د دې ځای ګلاګانې چې کوم دی نو نور هم ښایسته کړئ، د دې روډ په وجه روډ ټیک شي. نو نور څه نه وایم، راشه دا فضاګانې لږې وګورئ. شادي خان دور لې.